بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد ټلویزیون قدرمن لیدونکو سلام. په دې وروستیو کې ظاهراً حکومت د بهرني سیاست برخه کې بیا خصوصا دغه دوه محوره د پاکستان سره تعامل او د نړۍ د نظر بدلول د پاکستان په هکړه او بل د نړۍ د ملاتړ او مرستو جلبول عمده لاسته راوړنې لري، ولې په کور دننه لا هم یو شمېر مسایل هماسې پیچلي پاتې دي یا سیاسي پیچلتیا په کافي اندازه موجوده ده؟ د سیاسي ادرسونو سره د حکومت تعامل، د ولس او حکومت ترمنځ فاصله، او دغسې د ولس باور پر حکومت باندې، او بیا هم ځینې هغه اوازې چې بالاخره د اساسي قانون مطابق به حکومت بالاخره څه کوي په سمبولي په میاشت کې، یا هغه تعاملات یا نه همغږي چې د حکومت دننه موجوده ده، د هغې سره نوش بسه کېږي، دا مسله هم پر خپل ځای پاتې. یعنې که په دوه برخو وویشو، په کورني سیاست کې حکومت لا هم ګڼو ستونزو سره مخ ده، ولې بهرني سیاست کې ممکن یو څه لاسته راوړنې ولري. د همدې او دې ته ورته مسایلو په هکله مو وغوښتل د په سیاسي چارو کې د ولسمشر ځانګړي استازي ښاغلي ډاکټر اکرم خپلواک سره ځانګړې مرکه ولرو. خپلواک صاحب، کور ودان، وخت مو راکړ، سلامت اوسئ. پل بله هغه لاسته راوړنو څخه وکړو، داسې اوازې دي چې بهرني سیاست کې کوم څه چې موږ لاسته راوړي دي دا د نړۍ وضعیت دی، یعنی کریډیټ یا امتیاز ورکول کېږي د نړۍ د سیاستونو بدلون ته، ځکه چې موږ لا هم وایي بهرني سیاست کې داسې مدون او منظم یو پالیسي یو سیاست یوه تګلاره نه لرو. نن ورځ موږ بهرني سیاست کې لاسته راوړنې لرو، د دې امتیاز چاته ورکول کېږي؟ تشکر، مننه. اول مهمه خبره داره چې حکومت د افغانستان د نظام د بقا او د دوام او د ثبات لپاره خپل اولیتونه ټاکلو. لومړی اولیت دا و چې څنګه وتوانیږو د افغانستان اسلامي جمهوریت د نړیوالو سره اړیکې، ځکه تاسو پوهیږئ چې زمنګ نظامی ملاتړ، زمنګ د مسؤلو قواو ملاتړ، زمنګ مالی ملاتړ په تیرو 14-15 کالو کې په نړیوالو مرستو ولاړ، او تر اوسه هم افغانستان د دې جوګه سوی نه ده چې شته تقاضا او غوښتنو ته د خپلو داخلي منابعو او عوایدو څخه جوابګوی وي. د افغانستان لپاره مهمه دا وه چې څنګه وتوانېږي تر 2000 کال پورې د نړیوالو حمایت په سیاسي برخه کې، په اقتصادي برخه کې او په امنیتي برخه کې راجلب کړي، او هغه څه چې د افغانستان خلکو تقاضا د حکومت نه وه هغو اهدافو ته ځان ورسیږي. حکومت په دې اړوند باندې خپله جدي توجه او پاملرنه په همدې محور وکړه. تاسو شاید حالی چې له 2000 او 2009 کال نه وروسته، کله چې جناب ملي مشر کرزي صاحب دویمه دوره انتخاباتو سره زمنګ روابط د امریکا د متحده ایالاتو سره په ټول د دې دوران کې هر وخت د نوسان په حالت کې وو، د کړکیچ په حالت کې وو، انتقادونه شان وو، او حمایت هم د نړیوالو په همدې اړوندو چې یوې تر 2014 او 2015 او 2016 کال پورې ویل وو. په دې اړوند باندې کله چې نوی حکومت راغی، لومړنۍ برنامه چې له لاس لاندې ونیول هغه دا و چې څنګه وتوانېږي د نړۍ په دغه کړکیچن حالت کې د دنیا توجه، خصوصا د امریکا د متحده ایالاتو د اروپایي ټولنې اسلامي ممالکو بیرته افغانستان ته جذب کړي، او په دغسې حالاتو کې چې نړۍ د زیاتو کړکیچونو سره مخامخ ده، بیا هم د دنیا په سیاستونو کې د افغانستان مسله او د افغانستان سره کومک په اول ایجنډا کې وي. د نړۍ سیاستونه تغییر کړي دي. که تاسو فکر وکړئ په تیرو دریو کلونو کې په سوریه کې هغه ناورین روان ده چې ټول د سوریې لپاره اخته دي، د عراق لپاره، د سومالی لپاره، د یمن لپاره، د لیبیا لپاره، او دغه کړکیچونه چې تاسو ګورو په اروپایي اتحادیه کې چې اوس روان دي، اروپایي ټولنه کې او په نورو ممالکو، د دنیا لپاره نور اولیتونه هم په فوقالعاده زیات دي. داسې نه ده چې افغانستان د دې لپاره اولیت وو، خو دا د افغانستان د حکومت او د جلالت مآب جمهور رئیس هغه برنامه او ستراتیجي او افتکاراتو چې د افغانستان قضیه او د افغانستان د خلکو هغه غوښتنې او تقاضاوي بیرته د نړۍ په اولیتونو کې راوړي. یعنی دا احتمال هم و چې که دلته هڅې نه وي شوی نړۍ به تر 2000 زموږ ملاتړ نه وي کړی؟
مطلق تاسو په جریان کې چې دنیا له 2014 کال کې خپل ډیر قوتونه وایستل، خپل ډیر موسسات او مرستې کمې کړې او دا په تدریج باندې روانو، اوس دا مرستې بیرته زیات شوې؟ دا مرستې هغه مرستې چې موږ سره په 2015 او 2016 او تر 2016 کال پورې کېدلې په هغه اندازه به نه وي ځکه د دنیا پر کې، مګر زمنګ هغه په تو برخو کې دا مرستې مهمې دي. اول پامنتی برخه کې که تاسو فکر کړی په 2014 کال کې یا په 2014 کال کې قوي بحثونه روانو چې آیا د افغانستان امنیتي قواوې تر درېلم لکو پورې وساتي او که کمی کی، بلاخره په دې موږ وتوانېدلو چې په همدغه تشکیل باندې چې اوس موږ لرو تر 2016 کال پورې وساتو. په امنیتي برخه کې هغه نور تخنیکی مرستې لوجستیکي مرستې چې د افغانستان خصوصا په وای برخه کې ضرورت وي هغه نن تضمین شوي دي او ورو په ورو به تکمیلېږي. په اقتصادي برخه کې هم موږ د بروکسل کانفرنس په مخ کې لرو او انشاءالله مطمئن یو چې لکه د وارسا په کانفرنس کې چې یو لوی لاسته راوړنه وه او نړیوال په یو غږ باندې د هغه پالیسي او ستراتیژي او برنامو چې د افغانستان حکومت او هغه عملي اقدامات چې ضروري و د هغوی په کیدلو سره په یو غږ باندې د افغانستان د حکومت نه، د افغانستان د خلکو نه، د افغانستان د ملت نه ملاتړ وکړو او د دوی د قواو تمویل یې په ټوله معنا باندې. دوه مسلې چې اسان مخ شولی شي یا یو بل ردولی شي، هغه دا دي چې معمولا دا اعدام کېږي او ظاهرا دغسې بریښي هم چې تر درې کاله د مخه نن د نړیوالو سره زموږ اړیکې او د نړیوالو پام موږ ته را زیات شوی دی، ولې بلعکس نتایج چې بیا ګورو بیا نو ادا کوو چې کومکونه پخوا کم شوي نو ځکه وضعیت خراب شوی. که چېرې نړۍ په امنیت او اقتصاد کې موږ دپاره دومره پاملرنه کړې او دقیقا دغسې شوي هم دي لکه کاناډا چې هومره پاملرنه مدرده ولې اوس په سونو میلیونه ډالره مرسته کوي، دغسې نور هیوادونه حتی اسلامي هیوادونه، ولدلته کله چې بیا اقتصادي او امنیتي وضعیت ګورو بیا تر پخوا یو څه کمزوری شوی دی، بیا نو حتما بحث مدیریت رامنځته کېږي چې هلته هغسې میکانزم هغسې چوکاټ نه دی آماده چې موږ دا ظرفیت ولرو چې سم مدیریت دی کړو. که تاسو شاهد یې په 2014 او 2014 کال کې او کله چې په هر مملکت کې انتخابات راورسېږي او خصوصا په هغه ممالکو کې چې هغلته د دولت اساسي نهادونه هغه پختګي ته نه رسېدلي، ثبات او سیاسی وده په یغه اندازه چې لازم نه وي، قوي احزاب نه وي، نو هلته تل په انتخاباتو کې او په نړیوالو مرستو باندې یو متقی هیواد وي، نو د انتخاباتو په موده کې کړکیچونه رامنځته کیږي. موږ د افغانستان په تاریخ کې په لومړي ځل سیاسي انتقال کوو، دغه انتقالات او د دې تر څنګ په 2014 کې همزمان چې په افغانستان کې انتخابات کېدل، همزمان چې په افغانستان کې سیاسي انتقال کېدل، نړیوالو هم خپل اقتصادي کومکونه، خپل امنیتي حضور او خپل تر یو حده پورې کسړی وایي سیاسي ملاتړ هم تر ډېر محدود حده پورې رسېدلی وي. د دغې فاصلې په موده کې د سیمو بعضې هیوادونه استخباراتي کړیو، افراطي کړیو او داخلي او خارجي هغوی هم خپل تحرکات چې منتظر و د حالت ته زیات کړل. د دې فاصلې په ایجاد کې او د دغو معاني په ایجاد کې یو لستونو سره مخامخ سو، کله چې په هر اداره کې تغییرات راځي تر څو پورې چې بیرته تیغه منظم پروګرام ته وړي دغه ستونزې وي. که تاسو وګورئ دوه کاله مخکې موږ د امنیتي قواوو هغه ظرفیت کله چې قدرت تسلیمېده په یغه اندازه نه و چې د چیلنجونو په مقابل کې جواب ترې غ اندازه چې لازم وي وای، مګر نن که تاسو د امنیتي قوا او مدیریت وګورئ، که تاسو د وزارت دفاع او د پولیسو او د ملي امنیت همغږي او مدیریت وګورئ، ډیرو جدي چیلنجونو ته جواب ویلی ده. په مدیریت کې یو ډول په وقلاده تغیرات راغلی دي، په پیشرفت راغلی ده او هم قوت راغلی ده. و هغه څه چې پخوا نړیوالو کول هغه اوس مطلق د افغانستان قواوې کوي، نو له همدې خاطره یو څه د فاصلې او د دغو شرایطو په نظر کې نیولو سره ستونزې زیات شولې، مګر اوس ورو په ورو باندې د کله چې وایو او ظاهر د قضیه همدغه ده، د نړۍ چلند یا ملاتړ د موږ سره توپیر کړی د اقل تر 2014 کال په تناسب باندې، موږ نړۍ ته په دې تعامل کې څه ورکړی، یعنی څه مو داسې وکړله چې نړۍ بیا لیواله شي؟ نړۍ ته موږ څه نه دي ورکړي، بلکې نړۍ ته موږ د افغانستان د خلکو هغه
اساسي غوښتنې د افغانستان د خلکو هغه مشکلات او هغه تعهدات چې نړیوالو د افغانستان د حکومت سره کړي وو او د افغانستان د حکومت هغه اجراءات چې نړۍ په مختلفو برخو کې د اصلاحاتو او د ریفورم غوښتنه کوله او د شفافیت د راوستلو غوښتنه کوله، د هغوی په عملي برنامو په تطبیق باندې دنیا بیرته په دې قایله شوله چې موږ باید بیرته افغانستان ته لاس ورکړو او هغه څه چې د افغانستان د خلکو حق و. مثلا موږ د اکثرو هیوادو سره دو طرفه ستراتیژیک تړونونه لرو، د هغوی په تعامل سره موږ هغه حقانیت دنیا ورسوله چې باید د حکومت منتقدین بیا بل څه وایي. څنګه کیدلی شي چې یو حکومت خپل ولس ته قناعت نشي ورکولی او نړۍ ته بیا قناعت ورکوي؟ شاید نړۍ لوی پلان دغه وي چې دغسې یو پام واړی بیا افغانستان ته. مطلق داسې نه ده، د افغانستان خلکو ته هم که د افغانستان خلک وګوري، د افغانستان خلک له شرایطو سره اموخته شوي دي، یعنی بلد دي. که تاسو وګورئ د افغانستان خلک د ضرورتونو په بنیاد سره چې پیلنې لري تر یو حده پورې قانع دي. و هغوی په محلي ادارو کې، هغوی په ځینو برخو کې قوي اجراءاتو ته ضرورت لري چې دا به انشاءالله د راتلونکي برنامو په هغه اولیت کې وي. مګر لومړنی باید موږ هغه لوی تضمین د افغانستان خلکو ته راخیستی وي چې هغه د افغانستان د ثبات لپاره یو لوی تضمین و چې زموږ د امنیتي قوه او بقا او د نظام بقا او په دغه په نړیوالو مرستو باندې متقي هیواد تر څو پورې چې موږ وتوانیږو بالاخره حد اقل خپل عادي بودجه له خپلو داخلي عوایدونه تعمیل کړو، موږ ضرورت هغه اولیت لره. او په دې برخه کې هم که تاسو وګورئ ډیر کار شوی دی. یو هغه منتقدین دي چې هغوی په کابل کې میشتي او هغوی د حکومت هر کړنې ته د نقد په سترګه ګوري، مګر واقعیت به دا وي چې ډېر مثبت تغیرات که تاسو اوضاع تحلیل کړئ د حکومت د استازي په توګه، مثلا یو داخلي او ذهني سروې ولرئ، څو فیصد ملت به له تاسو څخه راضي سي نه حکومت څخه؟ مطلقا شرایط سخت شوي دي. بیکاري ما در توری چې یو مملکت ټوله تکیه په نړیوالو مرستو وي او نړیوالې مرستې د د د د سلو فیصد نه شل فیصد راټیټ سي، د خلکو غوښتنې او مشکلات، عامه خدمات او عامه کاروبار دا ورسره متضرر کیږي. په ضرور په هغه ولایتونو کې چې هلته کله ټول انتقال کیږي او مدیریت په درست توګه نه تنظیم شوی، امنیتي ستونزې راډیریږي. خلک دغه تقاضا لري. له بلې خوا تاسو شاهدي حالې چې دا یو لازمي شی ده په ټوله دنیا کې، کله کله رهبران او ګوندونه او سازمانونه په انتخاباتي پروسو کې ولس ته ډېرې لوړې ژمنې ورکوي. که تاسو وګورئ هغه څوک چې ولس ازمایلی وي او هغه په ټولو مدیریتو کې ناکام شوی وي، مګر بیا هم هر وخت چې انتخابات ته راځي هغه ډېر لوړې لوړې هغه کوي، مګر هغه د شرایطو سره نه وي. ولس د دې امیدواري زیاته لرله چې یو قوي تحول راسي، قوي تغییر راسي په ټولو برخو کې. و خو دا د شرایطو سره سم، د حالاتو سره سم چې په کوم وضعیت کې موږ وو، په کوم وضعیت کې دنیا وه، په کوم وضعیت کې دا نظام و، په کوم وضعیت کې زموږ امنیتي سکتور و. سنه مشرانو ژمنه ډیر او چاته ورکړی وي د حالت بل شک بل شک هر څوک امیدواري ملت ته ورکی، هر څوک په دې کوشش کده او دغه وسورس په ورځ هغه ژمنه وخت واخست، مګر ثابت شوه او ثابتېږي. ان د دغه ژمنو تقاضا د ولس دا و چې ان دقیقا د ناراضیتۍ فیصدي دومره ده چې ساسو ولسی مشروعیت تر پښتن لاندې بوزي؟ نه مطلقا. تاسو به ولیدلې ساسو منتقدین وایي اتری فیصد خلاصه څنګه؟ اول خو د افغانستان په دغه شرایطو کې دغه سروې لازم نه ده په یغه اندازه چې سړی فکر پوه کړي چې دا به په کوم معیار باندې په کوم شي باندې وي. طبیعي خبره ده، باید هر حکومت، هر فرد، هر ډله، هر حزب باید منتقد ولري تر څو چې انتقاد نه وي، اصلاحات نه راځي. دا دی یو د خلکو ناراضیتي مطلق ده، یو حق ده چې وي، مګر په یغه اندازه چې هغه تبلیغیږي، هغه ویل کیږي، په یغه اندازه نه ده. که تاسو په درستنو پنځو شپږو میاشتو کې ولس سره کینی، بیرون کینی، ځوانانو سره کینی، امیدواري په اوقلاده زیات شوی ده. هغه خلک چې هغوی مطمئن نه و چې دا نظام به تر دو کالو پورې ورسیږي، دغه منتقدین چې تاسو کوي په دې کابل کې، د هغوی ټولو وړاندوینه تاسو ورسره مرکې کړي په جریان کې دا و چې حکومت تر دو میاشتو نه رسیږي، تر پنځو نه رسیږي، مګر الحمدلله دې حکومت، همدغه مدیریت، همدغه رهبري، همدغه جلالت ماب جمهور رئیس وتوانېده چې نن دنیا په یو غږ باندې د افغانانو تر څنګ ودروله،
او په قوي ملاتړ باندې د افغانانو ترڅنګ ودرېدل او تر ډېر دوامداره پورې تعهد سپارله. یو تعهد تر 2000 کال پورې ده، مګر هغه تعهد چې هغه اخلاقي ده او تر 2000 کال پورې داسې نه چې مقید ده، ان شاء الله دا به تر دوام کوي، تر دا په اسانه نه و چې لاسته راځي. تاسو کسان په مشخص اجرایي برخه کې کار نه کوي، یو ډېر مهم پوسټ دی، خصوصا په داسې شرایطو کې چې سیاسي تعاملات د حکومت او د سیاسي ادرسونو ترمنځ ډېر پیچلي شوي دي، او پر تاسو باندې دغه یو ادام ده چې ګواکې تر ډېره د حکومت سیاسي معاملې تاسو تنظیموي. سیاسي مخالفین ډېر نه دي زیات شوي؟ بېل شکه. اول خو دا ده چې حکومت یو سیستم چلوي، جلات ماب جمهور رئیس پراس کې دی، او هغه د مختلفو ادارو مختلف کارونه دي، برخې دي چې هغوی په هغه منظم قانوني چوکاټ کې هر یو خپل پروګرام پر مخ بیایي. بېل شکه کله چې په واقعیتونو سره بحث وکړو، د افغانستان په دغه سیو معزله کې د کابینه په جوړولو کې، د والیانو په تعین کې، او په لوړو پوستونو کې یو چا چې 14 کاله په دې نظام کې پاتې شي، او په موقفونو کې، په وزارتونو کې، په سیاسي بخشونو کې، په ولایتونو کې، هغه یو دم د کابینه په نوی راتک سره هغوی په کور کې ناستل، طبیعي خبره ده چې هغوی به ګلمن وي. اوس دغه چې هغوی په کور کې ناستل دا یو سم کار و یا نه؟ طبیعي خبره ده چې دا به ګلمن وي، طبیعي خبره ده چې دا به نقد کوي، طبیعي خبره ده چې دا به وي که دومره خلک یو دم نقد وکړي او ناراضه شي، دا یو تعامل ده په سیاست کې. بم مسله دا ده چې بېل شکه چې دواړو مشرانو د انتخاباتو په وخت کې توقع د دوی د حامیانو، د دوی د ملګرو، د دوی د هغو چا چې د دوی لپاره منډې وکړې، قرباني ورکړې، زحمتونه یې وستل، د دوی سیاسي متحدینو امیدواري دا وه چې دوی به په یو قوي امتیاز باندې په نظام کې وي. متاسفانه ټولو سیاسي شخصیتونو ته او سیاسي احزابو ته ونډه ورکړل شوې ده، مګر هغه ونډه چې دوی پرې قانع سي، هغه ونډه چې دوی لپاره د اطمینان وړ هغه نشته. نو طبیعي خبره ده دا سیاسي لا د زیاتې تقاضا او هغو غوښتنه کوي زموږ، او دا په سیاست کې دا یو طبیعي معمول ده، دا د دوی حق ده، دا د هر چا حق ده. په دنیا کې موږ ګوره ټول احزاب کوشش کوي چې په حکومت کې یو قوي ونډه ولري، او دا تعامل حزبي او دام په دې معنی ده، یعنې دا کوم یو غلط کار نه ده، دا د دوی حق ده. مګر هغه شته امکانات چې ریاست جمهوری لري، دا حکومت لري، کوشش شوی ده چې مشارکت د احزابو، مشارکت د اقوامو، مشارکت د اشخاصو، مشارکت د مختلفو ولایتونو په نظام کې برجسته سي او واضح سي او راسي، او هغه څه ته چې د ځینو خلکو ارزو تخاذر کې لښنی رسیدل. نو همدې خاطر زموږ دین سیاسین به بالاخره منتقد وي، یو ناراضه به وي. زه په دې امید یم چې د حکومت په کړنو، د حکومت په اجراتو، او ان شاء الله په نورو خدماتو به د دې هغه ناراضتي ورو په ورو کمیږي، او تر څو پورې چې هغوی هم ټول په همدې نظام کې ځان اغوبولي، او په هغه څه چې ورکړل شوي دي، هغه څه چې مشارکت ته یو شی چې بل ان شاء الله په دې کار م روان ده، او په داس دوه کالو کې هم دغه موضوع، او اوس بل ان شاء الله دې ته نور ونډه ورکول کیږي چې هر سیاسي ډله، هر سیاسي شخصیت په مشارکت کې ځان وګوري، په ملي تصمیمو کې ځان وګوري، او ولسمشر تل په ملي مسایلو کې ملي اجماع ته د سیاسینو راغوښتلو ته، د ملي شورا راغوښتلو ته. که تاسو په تیرو دو کالو کې د ملي شورا سره چې یو انتخابي نهاد ده او د افغانستان د خلکو استازیتوب کوي، هغومره زیاتې مشورتي او معلوماتي او توضیحي غونډې خپله د جلات ماب جمهور رئیس له خوا نه شوې دي چې په تیرو څو کالو کې ساری نه و. دا په دې معنی ورکوي چې حکومت دې ته متحد ده، چې ولسمشر دې ته متحد ده، چې ملي مشارکت او په ملي مسایلو کې تصمیم کې د افغانستان خلک اقشار شریک وي. وای چې د نړۍ د مشرانو د وارسا په سنډه کې کوم لیدل کاته د ولسمشر غنی سره، ډاکټر صاحب عبدالله سره شوی دی، یا شاید هم په وارسا کې ځینې بحثونه داسې مطرح شوی دی چې د تاسو حکومت باید هڅه وکړي تر څو خپل سیاسي مخالفین هم یو سره وګرځوي، یعنې یو سیاسي ملاتړ لپسې قوي کړي. ممکن داسې بحثونه راپورته شوي، او یا نه خو پوښتنه دا ده چې حکومت ظرفیت، کمیت او کیفیت دغه د ښاغلي کرزي په وخت کې وه، هلته پوزیشنونه ډېر زیات نه وو. دلته واقعا د تعجب وړ دی، د حکومت د ملاتړ ادرسونو کمیت که ګورو، دغه په تناسب ډیر کم دی کوم چې په مخالفت کې ولاړ دي، یعنی د سیاسي تعاملاتو مدیریت سم نه کیږي. اول خو موضوع اساسی ده چې د دې تشخیصول چې څوک کوم سیاسي ډله ده، او څومره ولسی ملاتړ لري، کوم هغه امکانات لري، دا هم باید سړی تفکیک کړي.
داسې نشي کېدلی چې هر څوک یو مشر شي او یا وزیر شي یا والی شي او سبا موږ هغوی د یو سیاسي حرکت یا ډلې په توګه. دا سیاسي شخصیتونه دي، د قدر وړ دي، د احترام وړ دي، مګر هغه څه چې موږ تاسې د یو قوي سیاسي ملاتړ باندې بحث کوو هغه بیا مختلف تعریفونه لري، مختلفې برخې لري، مختلف هغه لري چې په هغې بحث وکړو. رځو دې ته چې هر حکومت په کور کې د کورنۍ مشر هم دا مکلفیت لري چې کورنۍ ټول په یووالي کې وساتي. حکومت هم کوشش کړی ده چې سیاسي مشران، سیاسي حرکتونه اول تقویه کړي، اول د دې ته هرکلی ووایي، اول د دې دغه کړنې چې بالاخره افغانستان په دې توانیږي چې ټول مسایل په سیاسي تعاملاتو باندې او په خبرو باندې او په ناستو باندې خپل انتقاد کوي، دوی د دوی ملاتړ، د دوی هغه نقد او انتقاد او هغه پیشنهادونو ته لبیک وای او دی غوی په عمل کولو کې دی سره کار وکي. من اوس هم د ته متقید یو، سبب هم د ته متقید، پرونم د ته متقید چې د خپل ټولو سیاسي شخصیتونو، سیاسي ګوندونو، سیاسي ائتلافونو هر سالم نقد او انتقاد ته چې هغه د دې نظام او د افغانستان د خلکو د بهبود لپاره وي او هر هغه غوښتنه او پیشنهادونه چې هغه ملي مسایل او د نظام د بهبود او د افغانانو د راتلونکو لپاره ورته هرکلی وایو او مثبت همکاري ته راجلب. او که تاسو ورته هرکلی وایست نو حتماً پر دې پوهېږئ چې تر ټولو عمده مواد چې حکومت معمولا دغه مخالفین یې چلنج کوي هغه دا ده چې مشروعیت مو تر پوښتنې لاندې بیایي. سمبلار روان ده، ښاغلی داوزی مو د دوه میاشتو میلمانه بولي. ښاغلی احدي وایي چې د نړۍ ملاتړ په دې معنی نه ده چې دې حکومت ملاتړ د نظام ملاتړ دی او ټول په دې سره ګوري چې دوه میاشتو وروسته یو تحول راتلونکی دی. یعنې کله چې ستاسو مشروعیت تر پوښتنې لاندې بیایي دلته بیا ورته لبیک وایست؟ اول داسې ده چې زما مخکې ویل چې سیاسي مشران باید د افغانستان د وضعیت او د افغانستان د قوانینو او د افغانستان د هغه څه چې ارزښتونه دي هغوی سره ځان هغه کې نظام د 15 کالو انتخابي نظام ده. ولسمشر د انتخاباتو په واسطه باندې راغلی ده. د دوی معلومات په دې اړوند باندې باید دقیق وکړي که تاسو پښتنه د اجرایي بسته وي، اجرایي پوسته وي او یادی داسې وایي چې دا حکومت یو ډول دوه کلنه موده ده. په دوه کلنه موده کې اول سوال دا ده چې په دوه کلنه موده کې وي څنګه یو مشر بل مشر په فرمان ټاکي. د دغه سوال جواب د دې ځان سره وګوري. ریاست اجرایه د ولسمشر لخوا نه د قانون، د اساسي قانون د موادو په رڼا کې چې ولسمشر کولی شي چې مختلف تشکیلات ایجاد کړي، ولسمشر کولی شي د اساسي قانون په چوکاټ کې مختلف افراد او اشخاص په دندو وګماري، هغوی ته صلاحیتونه ورکړي. د هغه اساسي قانون په چوکاټ کې جلالت ماب جمهور رئیس اجرایه پوست یو فرمان له مخې ایجاد او بیا ښاغلی جناب ډاکټر صاحب عبدالله د دغه پوست لپاره راغی او د ولسمشر په مخ کې د هغه طالب له مخې چې هغه یې وکړه پر مخ لاړ. ولسمشر راځم، خلک معمولا یعنې دا بحث شاید ونه کړي چې اجرایه ریاست ولې تقسیم بحث کوي. راځم تقسیم درته راځم. همدارنګې د اصلاحاتو په برخه کې ځانګړی استازی د یو فرمان له مخې وټاک. همدارنګه زم د یو فرمان له مخې راغلی، وزیر هم د یو فرمان له مخې راغلی، یو بل چاته نور صلاحیتونه ورکړي دي هغه فرمان له مخې راغلی. ولسمشر حتی خپلو معاونینو ته صلاحیتونه تفویض کړل د یو فرمان له مخې. دا ټول د افغانستان د اساسي قانون په چوکاټ کې دي. که کله چې دغه په چوکاټ کې نه وای نو بیا څه ضرورت پېښېده چې موږ دې ته محتاج کېدلو چې د ولسمشر فرمان واخلو؟ دا به نو بیا یو ائتلافي حکومت وي. دغه دوستان، دغه مشران دې په همدې باندې ځان سره فکر وکړي چې دا حکومت دی پنځو کلن حکومت ته راځو. دې ته چې بېل شکه د انتخاباتو په وروستني پړاو کې 90% افغانان یا په بله اصطلاح د افغانستان 90% سیاسیون په دو بلاکونو کې یا په دو ائتلافونو کې تقسیم شول، چې یو ائتلاف د جلالت ماب جمهور رئیس تر مشرۍ لاندې چې کاندید وو او یو ائتلاف د جناب ډاکټر صاحب عبدالله تر هغه لاندې یوه وګټلی وبایلله.
د افغانستان په تعاملاتو کې په نور دنیا کې دا یو معمول شي ده کته نور دنیا ته لاړ شي بلنه ورکړه په حکومت کې ورته ونډه ورکړه د دې خاطر چې موږ د یو حالت څخه تیرېدونکي یو د دغه یو حالت څخه تیرېدو لپاره اول که موږ غواړو چې په افغانستان کې ثبات راوړو اول د خپل سیاسيونو ترمن د حکومت د وسیع غیږې د خلاصولو په صورت باندې چې ټول په دې حکومت کې ونډه واخلي ډاکټر صاحب عبدالله او سره د هغه ټول ټیمه حکومت سره په دې کې ونډه واخیستله دا معنی نه ورکوي چې تاسو طبعا یو د اجرایي ریاست رامنځته کېدل که هغه څه چې تاسو ته اوس ذکر دی او فرمان له مخې ممکن دی که موږ یو شمېر قانوني توجیهات په ضمني توګه ولرو ولې د بلې مسئلې ته تاسو اجتماعي او یا هم اخلاقي توجیه ورکوئ ولې د قدرت 50-50 ویش هغه هم په تحمیلي ډول نه د بلنې په توګه دا خو قانون کې ځای نه لري یعنی د ولسمشر د یو حکم د ویتو حق پرته د ولس د عمومي ارادې څخه بل څوک نه لري ول تاسو د ښاغلي نورساني موضوع کې ډاکټر صاحب عبدالله رد کړه او مثلا حل شو نه ده حل شوی اول خو دغه معلومات تاسو کافي نه لري د هر یو فرد پاکله په تور د مثال د په پخوانی نظام کې هم من عین شان عین تعامل لري راځي په واقعیتونو بحث وکړو انتقاد هر انتقاد ته هر کله وایو پخوانی نظام چې زه یو برخه او د جلالت ما پخوانی جمهور رئیس او زمنګ ملي مشر جناب کرزی صاحب د کابینې غړی او علی په یوه وخت کې موږ تاسو لیدل چې یو چاته به حکم ورکول کېده تر پارلمان به ورسېده پارلمان دروازې نه بیا په یوه باندې غره نه بل به ولېږي یا یو څوک قومندان لېږل دا په دغه سیالاتو کې یو تعامل ده چې یو څوک په یو څه نقد کوي ناسم کار دی کاملا ناسم کار دی راځم اوس هم د ډیرو افرادو اشخاصو په تقرری باندې کېدای شي ټول د حکومت رهبري موافق نه وي دا تنانو ډاکټر صاحب عبدالله په حساب باندې نه وایم چې ډاکټر صاحب عبدالله یو بل تعامل ده کېدای شي په ځینو مقرروي باندې جنرال صاحب دوستم نه خوښوي په ځینو مقرروي باندې ماوین صاحب دویم دانش صاحب نه خوښوي په ځینو مقرروي باندې حتی داخل د ارک هم کېدای شي په داخل د ریاست جمهوري په ټیم کې هم کېدای شي د احمد او د محمود په مقرروي باندې هر څوک خپل دیدګاه او فکر او نظر ولري دا د هر چا د نظر حق ده چې ولسمشر ترته وایي چې زه د احمد او د محمود د مقرروي سره یو ډول ناخوښه یم ناراض یم دا نقد لرم مګر نه د نورستاني صاحب پرمان تر اوسه پورې رئیس جمهور بیرته اخیستی ده هغه مقرر شوی ده د رئیس په حکم باندې هغه د هغه اګریمنټ او دای به سفیر کیږي اګریمنټ په لیګل کیږي د سفارت داسې ده چې سفارت تعامل ده طبعا هغه تعامل خو د هغه طرف توافق وي مطلق د اګریمنټ په لیګل کیږي یعنی د دې ځای باندې رات کیږي نه مطلق ده د په صورت باندې اول اسمشر بخپل حکم بیرته نه اخلي د نور سره سپاکړه مطلق ده خبر ورته تاسو ول د اجرایي ریاست د وایندیان خبرې چې غوي ویل چې دا به نو د ولس ارادي او د مسالې په کوي هغه امر چې هر څوک نقل لري هر څوک حق لري چې هغه واخلي هر څوک مختمر تر چې ماوین سي زمون جنرال صاحب دوستم ویل چې باید ماته ډیر ونده راکې مطبوعاتو کې ویلي چې زه غواړم ماته سفیران راکې ونده راکې اداره کې ته دې هر څه حق ته چې ولسمشر ته وایي چې ولسمشر زه غواړم چې زه موقفونه ولرم شی ولرم طبعا یو څه چې مثلا یو کس د وزیرانو د شورا رهبری کوي مدیریت کوي یو کس د ولسمشر سره موازی نړیوالو غونډو ته فکر نه کوي چې اساسي قانون مطلق نقض دی ده ښه ځینې موضوعات داسې دي چې که موږ په هغه کې لوی ملي مصلحت په نظر کې ونیسلو ولسمشر په ډیرو مواردو کې کولی شي اول ماوینم ځان سره غونډو ته بوځي هیڅ قانوني داسې شی په اساسي قانون کې نشته موازی نه ده یعنې دا شی که تاسو فکر وکړئ موازی نه ده ښه موږ له یو ډول تعاملاتو څخه تیریږو چې هغه واقعیت ده چې تاسو د افغانستان سیاسي ثبات ته باید فکر وکړي ځینې واړه قرباني په نظام کې باید ورکړي تر څو چې لوی هدف ته ورسیږي دا شاید د اساسي قانون قرباني وي د اساسي قانون قرباني مطلق نه ده یعنې که اساسي قانون قرباني په هغه صورت کې ده هلته ولسمشر لاړ ورسره وزیر خارجه وو مشاور د شورا امنیت وو وزیر مالیه وو نور دوستان وو ولسمشر لاړ بیانې د افغانستان په استازیتوب ورکړه مګر په هیات کې ورسره ټولو اشتراک کړی وو ټول شی کولو او له یو ډول باندې په یو ډول باندې دنیا ته خودل ده چې دلته یو اجماع شته یو قوت شته او ټول په منظمه توګه د یو ارادې لاندې دغه برنامه پر مخ بیایي په دوه میاشتو وروسته یا څه کم سمبوله کې څه کوئ کله چې دغه تفاهم لیک یا توافق لیک له مخې ژمنه مو کړې وه اول که تاسو تفاهم لیک یا توافق لیک یا هر نوم چې تاسو ورته ورکوئ یوګوی کې موږ میاد هغه نه ده یوګوی کې موږ ځینې تعهدات کړي وو چې حکومت به ټول وسو توان کوي چې تر راتلونکي دوه کالو پورې پارلماني انتخابات او د ولسوالو انتخاباتو کې
او په یو انتخاباتو کې بیا د افغانستان د اساسي قانون پرنا کې د اساسي قانون لوی جرګه وغوړي او په یغ لوی جرګه کې د اساسي قانون د حکومتونو مطابق تعدیل یا هر ډول پیشنهاد چې د افغانستان د خلکو وي هغه د اساسي قانون لوی جرګې ته وړاندې کې شی او لوی څخه د اجرایي بس اجازه ول دي یا ځینې نور ډیر موارد کې لري راسي دغه تعهد موږ د خلکو سره کړیو متاسفانه شرایط او حالات او مشکلات چې په اړه برخه کې حکومت ونه توانیدل چې انتخابات په هغه وخت او زمان باندې دایر کی لاندې خطر نور کوم مکلفیت د حکومت په اړوند یا د اجرایي پوسټ په اړوند باندې هیڅ داسې نشته او نو کوم دغه شی کته وګوري په ټول هغه علماغه ماده چې د وای چې اساسي قانون کې پر دې تعدیل لازم چې د اجرایي اساس نه وښ معلوم کړي یعنی په صدارت یو هم در ټول هم دانو ټول اوس تمن چې یو ضرورت و چې د ماده په کې اضافه شي یعنی توافق داسې و چې دغه پوسټ خو قانوني ځای نه لري نو ځکه باید یو تدبیر ورته ونیول سي الته د اجرایي پوسټ نو الته د اجرایي صدر اعظم پاړوان باندې بس او شریکیږي اجرایي ماچ در ټول اجرایي ریاست یو فرمان په واسطه باندې د جمهور لخوانه اجازه وي دا هغه فرمان تر څو پورې چې بل فرمان رئیس جمهور ورنه کی هغه خپل جید او حکومت دوام کوي تر 15 کالو پورې به دا حکومت دوام کوي تر راتلونکو انتخاباتو پورې او راتلونکو انتخاباتو کې به د افغانستان خلک تصمیم نیسي چاره فیصله کوي ولی زمنن تاسو با یو شمیر تحرکات یو شمیر سرګندونې دلی زره یو شمیر داسې مسله خبرېم چې وای تارین ولکی کې د یو شمیر تحرکات د پارا سیاسي تحرکات البته مدني تحرکات چې په سمبلا کې کوم نوې تصمیمونه نیول شي نو دغه ټول سیاسي مخالف ادرسونه به په منسجمه توګه یو پریکړه کوي د دوی پریکړه د هر سیاستوال د هر افغان د خپل حق ده د خپل د قانون په چوکاټ کې د حق لري چې هر ډول وښتنه وکړي مګر حکومت خپل مشروعیت لري خپل کار کوي خپل کار په پرمخ بیایي د دې پروګرامونو ته موږ کوم خاص هغه نه لرو نو کوم د خاص ستونزه سره جدي ستونزه سره ولسته اطمینان ورکو چې نظام د خپل قانون په چوکاټ کې پر مخ سي تاسو پیږی چې سیاسيون هر چیرته کوشش کوي چې په هر برخه کې خپل مخالفینو ته د حکومت مسؤلینو ته مشکلات ایجاد کړي دا یو نورمال تعامل ده او زه اطمینان ورکوم ولسته په ډیر ډاډ اطمینان ورکوم چې هیڅ خبره به نه وي سمبولا به هم لکه چې 2014 کال خلکو مشکل بار 2015 کال خلکو مشکل بار 2014 مشکل بار الحمدلله پر مخ روان ده او ورځ تر ورځ بلې پورې حکومت جدي اقدامات چې د افغانستان د خلکو سره تعهد کړی وو او د افغانستان د خلکو وښتنه د پیغه باندې پر مخ ځي ان شاء الله تر سمبولي به موږ د بروکسل کانفرنس هم ولرو چې پیغه کې به قوي تعهدات راسي او تر هغه وخته به په ډیرو برخو کې تحولات او تغیرات هم راسي او ان شاء الله تر هغه وخته به موږ د انتخاباتو د تاریخ د اعلان او د یو د دایره دو هغه ټول تقسیم اوقات آماده کړو تاسو دلته په دغه مرکه کې مثلا هڅه وکړه د نظام مشروعیت پاکله یا هم د نور سیاسي تعاملات پاکله ما ته قناعت راکړه او زموږ لاره مثلا شاید هم ولست یو دلایل ووایست کله مو دا هڅه کړې ده چې مخالفین ته مثلا نمونه به اخلم خغلی سیاف ته خغل داود زیده خغل یا حدید یا شمیر ځوانان چې د نظام حکومت سره مخالفت کولر دي دوی سره کینه لابي وکړي او یا هم قناعت ورکړي چې دغه موضوع د نظام مشروعیت هغه چې تاسو توضیح کوي دغه سند یا غوی در سره قناعت نه دی کړی تاسو کومه هڅه شوه دغه هڅه چې وستا سو وکړه من د سیاسي شرانو سره تاسو ته مخکې ورته چې جلالت ماب جمهور رئیس او دغه ټیم او حکومت په مختلفو برخو کې سلام مصلحت کوي مشوره اخلي د یو سره لدنه کوي تاسو په اختر کې ولیدل چې جلالت ماب جمهور رئیس د ملي مشر جناب کرزي صاحب کور ته لاړ او مختار مبارکي ورکړم داسې جناب فیر صاحب ته هم داسې جناب استاد چې د افغانستان د جهاد رهبر او مشر ده او یو لوی شخصیت ده او یو سره په ډیرو موضوعاتو باندې بحث شوی ده د جناب استاد صاحب سرګندونه کې تاسو وګورئ هوې د هغه تعهدات او غوښتنې کې چې انتخابات به زر تر زر دایر شي د انتخابات سرنوشت معلوم شي د ولسی جرګې سرنوشت معلوم شي او ځین نور اصلاحات غواړي او چې دا اصلاحات غوښتنه د هر افغان حق ته چې حکومت نه وغواړي چې اصلاحات له د کيو څوک په ولسوالۍ کې دی په ولې د ولسوالۍ په سطح اصلاحات غواړي کيو څوک په ولایت کې دی ولایت په سطح اصلاحات غواړي کيو څوک په مرکز کې دی په لوی سطح اصلاحات غواړي او اصلاحات د پاسه سره مبارزه د حکومت د درست خدمات وړاندې کول د هر افغان حق ده او دا هم یو مهم اساسي شی ده کوم خاص جدي اغه نشته چې په دې مخکې ویل کېدل چې تاسو او خغلی اتمر د پوره صلاحیتونو سره ځي یا هم غوی رابولې او مذاکره کوي چې سیاسي مخالفین مو راکم کړي بلا شکه حکومت مسؤلین لري
افراد او اشخاص لري او د دې لپاره کار کوي حکومت ته چې د صحت وزیر د صحی خدماتو په برخه کې مکلفیت لري چې ټول ولست وړاندې کې یا د معرف وزیر یا د کلو پراختیا وزیر همداسې د حکومت نور مسؤلین حق هغه لري د مکلفیت لري چې ولست مسره ټاکلي چې هغه لاړ سي او هغه جوړ کړي چې ستونزې مشکلات یې ته ورسیږي د ولست غوښتنو ته ځان ورسي مشرانو ته ځان ورسي قومي سپینګیرو ته ځان ورسي ځوانانو ته دا زموږ مکلفیت او مسؤلیت ته چې په دې اړوند باندې هغه څه مو چې له وسه کېږي د ټولو مشرانو د ټولو سیاسي نو د ټولو ځوانانو قومونو هغه تقاضا او غوښتنو او دغه پیشنهاد ته ځان ورسو او تر یو حد پورې کوشش کوو چې د حل پاړونې جدي اقدامات وکړو د ټولو هڅ سربېره بیا هم تر نن تاسو بریالي نه وایسي چې یو سیاسي مخالف ادرس راوړوي د حکومت پلاوي ته یا د اقل د تاسو په بار باندې هغه سالم نیو وخت ځکه نیو کې مطلق انساس پر مشروعیت دي خا په دې اوس بحث نه کوم چې کوم ادرس او په څه ډول باندې دا درسونه ما هغه ټول درسونه چې د دې نظام پر وستلو کې هر یو خپل قرباني کړی ده او د دې درای په واسطه باندې هم دا نظام راغلی ده طبي خبره ده چې په ټولو ولسواکو نظامونو کې او په ولسواکو ملتونو کې ځینې خلک په حکومت کې وي ځینې د حکومت نه بیرون وي ځینې په پارلمان کې وي منه ځینې په ټول دولت په حساب باندې وي ځینې په اجرایه برخه کې وي دا تعامل ده چې ځینې په نورو برخو کې وي زموږ ځینې دوستان کې چې اوس بیرون وي خپل سیاسي فعالیتونو کې اجراتونو کې لپاره دا دی یو بلاخره نظام له دې ټولو څخه جوړیږي حامد کرزی حکومت ته ستونزې جوړوي ادا دغه سکیږي د ځینې حکومت پلوي ورخه ملي مشر جناب کرزی صاحب چې د افغانستان په دغه نظام پراوستلو کې ډیر زیات قرباني ورکړې ده په د افغانستان په تاریخ کې د غنوم په زرینو کار خو بل کل کیږي هغه په دې معنی چې لمړنۍ ولسمشر ده چې سیاسي قدرت په خپل لاسو انتقال ک او په ډیر افتخار انتقال ک د انتخاباتو د دې لپاره زمينه مساعده کړه بیل شکه چې جلالت ما کرزی صاحب په ملي مسایلو کې هم ولسمشر سره مشورې کوي او خپل هغه نقطه او هغه غوښتنې او هغه اندېښنې شریکوي حمید ولسمشر د ټیم سره شریکوي او دا د منهیس د افغانستان د یو ملي مشر د حق ده ځکه چې د افغانستان څوارلس کاله مشر پات شوی ده او له ډیرو شانو سره چې کېده شي خبر وي نو هغه باید د حکومت هم حق به جوړیږي چې په دې برخو کې ورته مشورې ورکي او هغه سره چې خبر وي پیغې ورسره مرسته او د مشورو اندېښنو اها خو یعنی ستونز نه جوړوي خند نه جوړوي تر اوسه پورې خو داسې شی چې هغه تاسو ورته نیوکه کوي موږ نه ګورو دغه ټولې نیوکه البته د حکومت مسؤلین کوي راځم دغه ټولې نیوکه علني دي او په کار موږ ته وایي چې دا جې داسې وکي په دې کې داسې وکي په مختلفو برخو کې چې هغه نیوکه لري په ډېر په کار توګه ها بیل شکه چې زه هم د ملي مشر حمید کرزی یو مامور ما مګر نن د جلالت ماب جمهور رئیس ماموري ما ځینې زمنګ د یغې پخوانی مامورین اوس په کور دي کېدای شي ځینې کسان له یو کسانو څخه چې حکومت ته خندونه جوړي حکومت ته مشکلات جوړي داسې وانه متکیږي چې دا د ملي مشر جناب کرزی صاحب نه زه فکر نه کوم زما تر اوسه پورې هغه بل بحث احمقګۍ د پخوا د کار په لومړی ورځو کې د حکومت د کار پر وړاندې عمده خندونه دا و چې احمقګۍ موجوده نه وای هم ډیر ځکه دوه نامتجانس تشکیل و دوه داس ټیمونه چې یو بل سره سیالي کړي به غوی راغله ګډ حکومت جوړ کړ اوس هغه وضعیت څنګه دی خغل دوسم تر سره ټکوي وای چې هغه ګینشت ورس ویشل شي وي د امنیتي ورګو نسیت شي وي او د خلکو مدني وکم دغه د چمغه کی په غسه ته چې باید وي حد اقل وي هغه سنشته هغه کی د دوه مشخص ادرسونو ارګ وجرای ریاست کومه ساته کړه مخکې ته یو پښتنه وکړه کله کمن د هي هغه ګیل خاطر چې ولس مشر او جناب ډاکټر سیف عبد الله کانفرنس ته یو جایزي او نړیوالو ته وایي چې من د افغانستان د خلکو دغه برنامه تاسو راوړې من یو یو متحد یو به هم یو ډول نقد وي او کله ک نزی هم هغه په وایي چې د امغه له وجې نه بس د نام غه له وجې دی کنه یو کس کېدلی چې د افغانستان زه د اطمینان در کوم چې کوي هم غه په دې برخه کې موجوده ده په ټولو برنامو کې موجوده ده طبي خبره ده چې د نظام په داخل کې هم مختلف وزارتونه دی او بل سره په ځینو مواردو کې موافق نه وي دا تاسو کې د زبېولن مثال درکمه ک هر وخت هر کال چې د بودیجې پارلمان ته
امدا وزیران زی په پارلمان کې ځان تلابي کې چې دیغه نه کمه کما ته راکې یا په وزارت مالی باندې د دې وزارت نه کې چې دلته همغږي نشته بلکې هر یو کوشش کوي چې اختلافات او نظر ولري دلته طبي خبره ده چې اختلافات ځکه د یو دیکتاتوري نظام نه ده دا یو امیرانه نظام نه ده دلته هر څوک د خپل اراده د ازارولو حق لري نو دا په دې معنی نه دی چې همغږي نشته نو که بیا هیڅوک د خپل اراده اظهار ونه کړي نو خو بیا خو یو دیکتاتوري نظام څه نظام په مشورې ولاړ ده په اصول ولاړ ده اقتدار مرکز واحد وي د اقتدار مرکز وسم واحد ده سبب هم واحد ان شاء الله دې کې تاسو ته مننه که اجازه را کړئ اوسو پختره ساسو په اړه یعنی چې مشخصا تاسو متوجه نه ټول حکومت تاسو پر ولسمشر غنی یو لغه دوا یا درې کسان څخه یاسې چې تاثیر مو ډیر دی والیان او قماندانان اکثرا ساس لري ټاکل کیږي دقیق نه طریق هدف اوری چی بیرون تشویشونه دی اغس شای نشته اولس مشر دیر زیاد مشاورین داری که تاسو دقیق دو اولس مشر در هرک سیستم و گوری مثلا زمان خور نرگس نیهان در زیاد صلاحیتون سر دی اولوی تشکیل سر هغه په دی معرف و پا صحیح په دی نورو برخو که اولس مشر سر طول کارونه تنظیموي په برخه کې یو لوی اقدامات کوي مثلا جناب ډاکټر صاحب قیومی چې زمنګ یو لوی عالم شخصیت ته هغه په زیربنای برخه کې په انرژي برخه کې د ټولو وزارتونو سره مستقیما کار کوي چې هیڅ مکتری خبر نه وي او ډیره لوی برنامه پر مخ بوله د چولس مشرته د یغ سره په دې برخه کې مرسته او همکاري کوي مثلا اجمل احمدی چې په خصوصي سکتور برخه کې په دې برخه کې ډیره لوی برنامه تر لاسلاندی دی ولس مشرته په دې برخه کې ټول مواد او شان او دیغه همکار د په دې برخه کې ټول شان ورته ته کوي او تاسو کله هم شې ډیر سیاسي لازم درته وایم مثلا داوود نورزی د مستقلو ادارو په برخه کې ډیر زیات کارونه کوي شي کوي رئیس ادارې مور خپل برخه لري اتمر سب د امنیت شورا سلاکار ده چې دغه صلاحیتونه معلوم دي چې په ډیرو زیاتو برخو کې ولسمشر ته ورکوي موږ هم په دې برخه کې ځینې هغه داسې وي چې زموږ دغه نور دوستان چې درته ویلي هغوی په خپلو مشخصو برخو کې چې هغه ډیرې سیاسي نه دي نه ملموسیږي او خلک فکر نه کوي هغه کار چې جناب قیمی صاحب کوي یا نرګس خوري کوي نرګس نهاني کوي یا اجمل احمدی کوي په اجرایي لحاظ یا د هغوی د اختیارات په لحاظ کېدای شي زموږ ډیر زیات وي مګر هغه څه چې باید ځینې سیاسي برخې دي ځینې د اجتماعي سره دي قومونو سره دي خلکو سره دي سیاسونو سره دي هغه کې د ولسمشر د ټیم درې څلور پنځه نفره او درې څلور نفره زیات مجبور دي چې کار وکړي نو په همدې اړوند یو نقد کېږي مګر واقعیتونه بل شی دي چې هغه تاسو ته مې تشریح کړل چې تاسو والیان نه معرفي کوئ دغه مطلق نه والیان د یو سیستم لخوا معرفي کیږي طبي خبره ده من ولسمشر ته په مختلفو برخو کې مشوره ورکو نظر ورکو او په یغه برخو کې چې دی له موږ نه مشوره او نظر وغواړي او یا غوښتنه وکړي او یا د افرادو اشخاص پاکله وظیفه راکړي موږ خو ما درته ویلي چې د حکومت د مامورینو په صفت باندې دا مکلفیت او مسؤلیت ده یو قضیه به یعنی یو څه چې ما په سرګه ول د نقل به کړو دوه سیاسي کسانو یا نسبي حکومتي کسانو بحث درلوده بیا چې کله ویل چې هوډ لري والی شي ویل چې د ښاغلي خپلواک سره باید توافق ته ورسېږي هغه سره باید خبرې وکړي او هغه یوازې نه لار ده چې ته کولی سې ولایت ته پرې ورسېږي یعنی دا څومره دقیقه ده ښه د خلکو هغه بیرون هغه مختلف دي ما درته ویلي مګر دلته یو سیستم موجود ده یو سیستم له لارې راځي بېله شکه چې د مکلفیت زمونږ جوړیږي چې ولسمشر تورته وایي چې سیاسي شخصیتونه قوي مسلکي شخصیتونه قوي افراد او اشخاص هغه تر چې هغه وي موږ لیستونه ورکو چې دغه شخصیتونه دي او بیا رئیس خپل جناب رئیس بیا سیستم لري چې د هر والی سره د هر وزیر سره د هر قومندان سره د هر رئیس سره د هر شاروال سره خپل انټرویو کوي خپل ګوري او د خپل فلټر څخه د خپل دیدګاه څخه تیری بیا د نورسته فیصله کوي بدون شک چې من پام دې برخه کې مشورې شي ورکو مګر هیڅ والی به تروس بدون د رئیس جمهور له انټرویو او د غیر له مرکه کولو او د غیر له ماغن روس مخکې نه تللی دا د رئیس یو اصل ده چې هر څه خپل ګوري تر سو پر چې مطمئن سي چې دغه سره دا شخص د دې ورته لري کینل یو بل پکتره چې شاید روسوي ساسه پاکله مشخصا تاسو خغلی اتمان خغلی رحیمی او د سې ودونو منوره میادیږي ولسمشر موینه سار کړی دی ولسمولر ساتلی دی د مسایل مې دی
په دې باندې موږ هغه نه یو، نقد د هر چا حق ده، مګر زموږ تل کوشش دا وي چې ولسمشر ته واقعیتونه ورسو تر هغې پورې چې زما خپله هغه ده جناب اتمر صاحب رحیمي صاحب په خپله برخه کې خپل جواب ویلی سي. تل هم کوشش کړی چې د هر چا هغه تقاضا او ارزو د رئیس صاحب سره وي. زموږ مکلفیت دا ده چې غږ یې تر ولسمشر ورسو، زموږ مکلفیت دا ده چې هغه واقعیتونه ولسمشر سره شریک کړو او په خپلو مشورو کې د افغانستان ملي ګټې په نظر کې نیول سي، د افغانستان د خلکو ضرورتونه په نظر کې نیول سره، واقعیتونه په نظر کې نیول سره کړي، او دا به یو وخت ثابت هم شي تاریخ ته کله چې موږ د جناب ملي مشر کرزي صاحب سره کار کړی ده ثابت ته، او کله چې ده سره کار کړی ده او کله چې د یو چا کار نه کیږي، کله چې د یو چا شی یا ملاقات نه کیږي یا د یو چا هغه هدف ته نه رسیږي، نقد په احمد او محمود باندې کوي. او موږ چې ار کې کار کوو نو طبیعي خبره ده زیات انتقال لاندې موږ یو چې دنده په حکومت کې یو نورمال شی ده. بیا هم وایم اساس پوس کسان اجرایی نه دی، ولې داسې یو مسؤلیت دی چې ممکن د سیاسي فضا مدیریت او د تبلیغات مدیریت ټول تاسو پورې اړوند ووسی، یا د عقل تاسو په کې بارز نقش باید ولرئ. تاسو په جریان کې سید خو مثلا د مسلو سره شخصا چې ما میزونه مخې ولدوم مخ نومه د حکومت پلاوی او هغه کسان چې د عقل د حکومت مثبت مثبت وایي دا کسانو موندل په تبلیغاتو په برخه کې ډېر ګران دي. مثلا موږ کولی شو په یو میز کې څلور درې د حکومت مخالفین سیاسي مخالفین وموندو، ولې د یو کس په موندلو کله کله نه بریالی کېږو. سیاسون مو یا د اقل هغه کسان چې په میډیا کې ډېر ظاهرېږي داسې نه یې توانېدلې چې هغه مدیریت کړي. دا مدیریت ته ضرورت نه لري. اول قناعت ورکړم، هر څوک حق لري چې په خپله اراده او په خپله خوښه خپله اراده تمثیل کړي، نه د یو خاص فرمایش له مخې. حکومت زیات ولسمشر د انحصار او د بعضی مسایلو د خفه کولو لپاره کوم اقدام نه کړی، بلکې خلک پریکړه چې خپل اراده تمثیل کړي. الحمدلله د حکومت مطبوعاتي ټیم چې ویان سخن ویان راغلی ده، او دغه ترڅنګ د عامه اړیکو مشاور نادری صاحب یو راغلی دی، یو په دې برخه کې کوشش کوي چې ټول هغه معلومات چې ولس ورته ضرورت لري، تحلیلګران ورته ضرورت لري، زمونږ سیاسي مبصرین ورته ضرورت لري، هغه د یو په واک او اختیار کې ورکړي. ان شاء الله هغه ټیم په قوت باندې کار کوي تر څو پورې ټول هغه معلومات چې د افغانستان خلک او دغه برخه ورته ضرورت لري هغه د یو په اختیار کې ورکړي. د حکومت په اساسو خصوصا کسان چې لوړ پوړي دي تر ډیره مطبوعات تاسو ته لاسرسی لري. معمولا تاسو ډیر ظاهر شوي یاسې په مطبوعاتو کې چې هڅه مو کړې ده چې ځین موضوعات توضیح کړئ. یو مسله غواړم دلته مطرح کړم، ظاهرا مخالفین یا سیاسي مخالفین داخل برلاسي بریښي په تبلیغاتو کې حاضر یاسي چې د مطرحو سیاسي سیرو سره کوم چې د حکومت په مخالفت کې ولاړ دي وخت نه وخت مشروعیت تر پخین لاندې باسي یو مناظره ولري. مطلق موږ مکلفیت لرو چې د ولس د سیاسيونو هرې پوښتنې ته ځواب وایو، توضیح ورکو، تر هغې ځایه پورې چې موږ اقدامات کړي دي هغه ور تشریح کړو، تر هغې ځایه پورې چې موږ پرمختګ کړی دی هغه ور تشریح کړو، تر هغې ځایه پورې چې نیمګړتیاوې ستونزې دي هغه ورسره په ګډه ومنو چې د افغانستان د شرایطو سره سم دغه حالات دي. له دې نه که بهتر تاسو کوم پیشنهاد لرئ مهرباني دي کې دا زموږ مکلفیت ده چې یعنی شمشاد به هڅه وکړي چې د نوې ملي جبهې یا حراست او ثبات او ساسو دپاره یو مناظره ترتیب کړي. فقط وروستی لنډ پیغام واخلو چې ولس د قناعت وړ اوسي، د حکومت د نو پاکل ورتونکو پلان نو پاکل مطلقاً حکومت په تیر څو میاشتو کې په قوت باندې کار وکړي چې د ورسا کانفرنس په یو بریالي توګه باندې سرته ورسیږي. ورسا کانفرنس عادي موضوع نه و، دا د امنیتي سکتور لپاره 15 کلن تعهد او د یو قوت سره، او دا تعهد هغه ستاسو وخت مرکه کم ده، هغه اساسي پوښتنه چې ما غوښتل در سره مطرح کم هغه پات شول. خلکو نیوکه کوله چې موږ د امریکا د متحده ایالاتو سره یا د برتانیا سره یا نورو هیوادونو سره دو طرفه تړون لرو، معنا یې څه ده؟ مګر نن بورت ثابت شوی چې دو طرفه تړونونه معنا او اهمیت ثابت څه چې نن د افغانستان د غوښتنو سره چې برحق غوښتنه دي ټول ملت په یو غږ، ټول دنیا په یو غږ باندې ورېدله، او ان شاء الله تعالی په نږدې راتلونکي وخت کې به موږ د ډیرو زیاتو اجراتو شاهد یو چې هم به اصلاحات وي او هم به ځینې ځنور اقدامات تو چې هغه د ولس غوښتنه وي، او د بروکسل تر کانفرنس به موږ یو لوی پیشرفت ولرو. دا اطمینان هم ورکوم چې د سولې په برخه کې ان شاء الله دوه کلن سخت انتظار محسوسې پایلې به لري. مطلق زه اطمینان ورکوم چې محسوسې پایلې اوس هم افغانانو شاهد دي چې هغه اساسي بنیادو کارونه که دغه بنیادي کارونه هغه مزایای او هغه هغه انی نوي
مګر د اوږدمهاله لپاره د دغو کارونو د افغانستان د خلکو لپاره مطلقا په ګټه دی او د افغانستان خلک پیږي چې موږ هغه څه ته ضرورت لرو چې هغه زموږ اوږدمهاله او زموږ راتلونکي زموږ د ماشومانو راتلونکي تضمین کړي چې په همدې اړوند باندې انشاءالله جدي اقدامات شوي دي او نور هم په لارې دي. او کور ودان په سیاسي چارو کې د ولسمشر ځانګړی استازی ډاکټر اکرم خپلواک تاسو خبرونه مننه کوم. کور ودان چې وخت راکړ ډیره مننه کوم. د شمشاد ټلویزیون قدرمن لیدونکو په دې اله چې تقریبا د لومړي ځل لپاره د حکومت یو استازی په هغه موضوعاتو پاک لای وضاحت ورکړ چې تر ننه پیچلې مخلاق پاتې وي، هغه سیاسي مخالفتونه او عام لاس راوړنه چې تر نقل لاندې ولې په دې اله چې تاسو قناعت وړ ګرځېدلی وي، تر بیا هم پاک لاس فارم سره لړی اوسئ.